سلامونه مې قبول کړئ دوستانو. نن سبا که موږ تاسو ګورو نو کورونو کې ځینې خلکو موبایل ساتلي دي، خپلو بچو ته یې موبایل ورکړي دي. د هغې بیا نتیجه دا شي چې انتهایي غلیظې ویډیوګانې، غلطې ویډیوګانې، بېهوده او خرابې ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې وایرل شي او د خلکو د عزتونو جنازې وځي. لکه همدغسې یو ویډیو چې د کلیوالې جینۍ ده په سوشل میډیا باندې رامخېده شوې ده چې دغه جینۍ ناسته ده او څه پخلی کوي، یعنې داسې ناسته ده لکه څنګه چې انغري سره ناسته وي او څه پخلی کوي او د هغې بیا هغه جسم چې په کومه طریقه باندې شو کېږي، ښکاره کېږي. نو دغه ویډیو سره یقینا چې موږ ډېر زیات خفه شو چې اخر پښتانه دا په کومو لارو روان دي. تاسو ته معلومه ده چې دا کارونه یو بله جینۍ چې بوم بوم پري خان نومې دی هغه هم کوي، هغې هم د هر څه ملا تړلې ده. خو موږ به دا ووایو چې د الله نه یره پکار ده او دې کار نه توبه ویستل پکار دي. موږ ټولو پښتنو ته بیا بیا غږ کوو چې په خپلو کورونو باندې په خپلو بچو باندې کلک کنټرول وساتئ. د خدای دپاره دا ټیک ټاک چې کوم دی یا نور کوم اپلیکیشنز چې دي او خلکو ته په ډبل طریقې سره پیسې ورکوي، نو دا به خامخا به دوی د دغه بېهودګۍ بنیاد ږدي، دغه خلک به بېلارې کوي، د همتون نسل کوم ځوانان چې دي دوی به په غلطو لارو باندې روانوي. نو پکار ده چې تاسو په خپلو بچو باندې کلک نظر وساتئ او خپل بچي د دې کارونو نه، د دې بېهودګۍ نه وساتئ.